تامدا چندن د یکشنبه په ورځ د کریستين بلازي فورد د وکیلانو او سناټر ماینز نور مذاکرات هم وشي چې د ميرمن فورد لپاره په هغه شرایطو خبري وشي چې د کمیټي په مقابل کې د گواہی لپاره په سډاول حاضر شي د جمهور رئیس براستیال مايك پنس په واشنگتن ډي سي کې د انجیل د فعالانو په وښوند کې د قاضي بريټکاونه د تعلیم او تجربه ستای نه وکړله قاضي <عزی> برېټ کاوانا صادق انسان او ډېر معتبر اسناد لري بي و ثابته قضايي فلسفه باندې باور لري هغه د محدود حکومت ديني ازادي او د اساسي قانون د دویم تعدیل ډېر پیاوړی طرفدار دی د سنا قضايي کمیټې د جمیتر روز نه وخت پوري د کريستن فورد وکیلانو ت وخت ورکلې وو څو فیصله وکړي چې د سنا په قضايي کمیټه کې گواهی ورکړي کنه خو د هغې وکیلانو لو ورستې نیټه نه لګ مخ کې یو ورځ نور هم وغښتل څو ځینې مسایل حل کړي ویش کال مخ کې هم دا ډول پیخه ل انیتا هل سره وشو حقي په سنا کې په خپل غواهي د ټول ملت پاملرنه ځان تاړه ولې و د دې لاره چې خپل سرغږشت بیان ک ما احساس وکړ چې په کار د اړتیا و د حقوق استاد انیتا هل د سنا قضایي کمیټې ته هغه وخت وویل چې پاغا وخت د نومان قاضي کلارنس ټامس له خوانه د جنسي استفادې لپاره زورول شوې او کاړول شوې و خو قاضي ټامس دا تورونه رد کړل د یو تورپوست امریکای په هیڅ څومره چه زه په یغم دا په پرمختلې ټکنالوژي لکه کوم دلیل نه پرته پدار جوړول دي دغه تورپوست لپاره چې دا کار خپل شخصیت نه ټیټ بولی قاضي ټامس کلارنس پډیرو کوم رايو د ستره محکمه قاضي شو خدري لسی زوروست هم د قاضي ټامس او انيتا هیل په امریکا کې د خزو د میټو یا زه هم په تاریخ کې انګازه کوي انيتا هیل د خپل تجربه لومخه اوس د کرسټین بلازي د ادعاګانو په تلاو چې د قاضي برېټکاونا په اړې وختلې داسیو وېل we are talking about an appointment موږ د دې د مقرري په اړه خبرې کوو چې د ټول جان لپاره د مل سره قضایي توکيده هغه بده فیصله کوي چې پر امریکا باندې ډیرو لسیز لپاره اخیز ولري د میټو او یازه هم تحریک د هغو مېرمنو او خلانو پهل شوی دی چې د زوکه منو نارینه او ناوړه جنسي کړنې د عواقب لویر نه پرته نور ته براله کوي نسیم ستانیز امریکا غاښنا تلویزیون واشنگټن